हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू बिया एक से लगा उठें दा नन लखा सारा नवे टॉपिक हुए नवे टॉपिक चले जमुंगा आदा ड्रेन एलिमेंट्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिशा का तो ये कैश फ्लो स्टेटमेंट सही शुआ दे आर द स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो अब यहाँ कैश फ्लो स्टेटमेंट ये और शुरू एक बात मंगे द कैश फ्लो असली मतलब दा दे چمن گدا معلوم اور واڑ چور زمون دا بیا او کال کی تری میش کی دو میش کی یو میش کی دا پیسے زمون سوم دا تلی دی او سوم دا راغل دی بم سر سوم را پیسے اشتا او پدی پیسو بنے من خپل بزنس مخ جوړی شو کوم شو دل صحیح شو دا دا پیسو نه دی کیش دا دو فلو خې دا سوم را کیش ان شوه او سوم کیش اوت شو دی سوم را فلو ان شوه دی او سوم را فلو لاسٹمنٹ خبر کوئی شکر دلتا ہے ساتھ اسی بر کری پیسی چی دلتا گرلان لکھلی پیسی مہم نہیں پر ایک خاطر مہم نہیں چھو آقا بانے مونگا سامان اخلو آقا مصرفو مونگا کیش is important because it is needed to pay bills and maintenance operation and is the source of any return of investment for investor دا دلتا پیسو داری فکر رہی خو بل لا نمونگا سی آسان اور ساتھ طریقہ مانوائی نہیں شوشی The cash flow statement is the summarized presentation of the cash flow in and cash flow out. Cash flow statement chi da the cash inflow or cash outflow your khulasa shwe presentation de. Chinta tamang ki mun ta khulas kai chola sumo sumo paisi de sumo paisi da. Cash inflow matlab sumo rakli de. Aur cash outflow matlab sumo rakli de. Koish ve بل دل دے بیا دے سلیکٹ دا کیش فلو سٹیٹمنٹ بارے کی خبر دی کیش فلو سٹیٹمنٹ پریزنٹ دا موومنٹ ان ا کیش دا دا کیش موومنٹ حرکت منتخب صحیح شو بینک بیلنس ہے جو بینک سم بیلنس دا موومنٹ ان کیش فلو از کلاسیفائیڈ او دا پیسو حرکت نے دا تلی دی راہی دا بدر قسم دے این ٹو دا فالوئنگ سیگمنٹس یو تو کی اپریٹنگ ایکٹیویٹیز صحیح شو بل تو کی انویسٹنگ ایکٹیویٹیز او بل تو کی فائنانسنگ ایکٹیویٹیز دا پیسے چیزی او رازی دا پدے دری بخشون تقسیم شو دی دا اپوریٹنگ ایکٹیویٹیز کی شکن پیسے تیلی دیرا گلی دی او پا انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی سنو پیسے تیلی دیرا گلی دی او پا فائنانسنگ ایکٹیویٹیز کی سنو پیسے تیلی او آر گلی اپوریٹنگ ایکٹیویٹیز نا مطلب دا دے منگا ابتدائی کم کارنو نری چکو دیو بزنس کی دا وقت لاؤ کی بر بل بر کرو دا سیو کاما سیو کا سیو پانگ دیو تا او انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی مونگا سمرا خریداری کو خبر پوچھ بھی پرچیز کو سیلز کو دا پا دے کے بیسا مثلا تیو موٹر رکھ لی یا مثلا تیو کمپیوٹر رکھ لی پورا سندلے او اگل کینے دی اپریٹنگ ایکٹیویٹیز کی زمین دا بیسک کارنگا دیسا خبر پوچھوٹی investing activities or financing activities. See?
Growth in liquidity, cash flow from operating activities, cash flow from investing activities, cash flow from financing activities. That's the word. You should be. After the goals, land like the moon, cash flow from operating activities, cash flow from investing activities, or cash flow from financing activities. Children, changes in cash. The hari of the rich day, kaga operating day, investing day, financing day, da padre bakhsh tan do do bakhsh tan chale day. Chikala paisi zi, aw chikala da zi. Operating cash flow in, operating cash flow out. Investing cash flow in, or investing cash flow out. Financing cash flow in, or financing cash flow out. خبر اپ کچھ ہوئی بل موسرا اوپننگ کیش دے اور کلوزنگ کیش دے دا رازی دا تو خان جی جی بیا ہوئی چی کیش فلو ستا ہوئی کی کیش فلو ا ریپورٹ آف آل فرم ٹرانزیکشن دیت انوالف کیش اگر ٹرانزیکشن چی پاگا کی کیش انوالف دے اگر ٹول سے مربوط کی کیش فلو سٹیٹمنٹ مربوط کی صحیح دا اور پدی کیش فلو کی منشرا دو دانی اساسی ایلیمنٹ دی یو ایکسپنس دی اوپل ریونیو زکر پیسی مصرف ہو پہ ایکسپنس شو اور پہ پیسی لاس رازی ریونیو شو نگو لکھی دی دی کی ایلیمنٹس آر ریونیو منی فلو این ریونیو سکر کی منی فلو این چھ پیسی لاس رازی اور ایکسپنس منی فلو آو چکل پیسی زی منی فلو آوٹ کی گئی Cash flow statement compare the sum of the revenue to the sum of expense. Say that. That's the case. Zamanga expense or revenue over some of the case. They may ask Zamanga expense yet to revenue yet. We see him such a condition in basic. Which one? Expense revenue hope again. Revenue story sales chicken mongo. Interest chicken. Receive خپل دا investment نا صحیح ده د ټول پچش کې راځي revenue کې راځي expense په دوه قسمه دي یو دی fixed cost expense او بل دی variable cost expense fixed cost expense هغه ډول کې چې دا په قیمت نه نشي فکس او variable چې هغه تغییر کوي پچش تغییر کوي چې کله fixed هغه ډول کې چې چیرې quantity زیادہ شي کنا هغه فکس نه زیاتی او ورې بل هغه تر کې چې کنه کوانټیټی زیاته شي هغه سګي زیاتی لکه څنګه دلته اوسو دا څنګه فکس کاټس کاسټ رینټ پیمنت نه دی رینټ پیمنت دا مونږ مطلب مونږ یو دفعه وکړو دا فکس زمون چی دا فکس کاسٹ پی دی سیلری زمون گا فکس کاسٹ ہے یوٹیلیٹی زمون گا فکس کاسٹ ہے انشورنس زمون گا فکس کاسٹ ہے ٹیکس زمون گا فکس کاسٹ ہے دا آغا آغا دی گورا کاسٹو نا دی چی دی گورا other things other expenses other things that do not depend on the number of units produced هر هغه شی چې هغه د نمبر اف یونټ چې کوم تولیدو هغه باندې تعلق نه لري کنه هغه څه کې فکس کاسټ دی ګور لا کزو چوکي تولیدو مې کوم باندې نه کنه زه که سل چوکي تولید کوم که زه چوکي تولید کوم که دوه سره چوکي تولید کوم زما د کې کور کرایې هم فکس نه شي نه که زما کارمن نه دی ما ته دوه سره چوکي تولید کې یو چوکي تولید زما سلری کوم ته کوم راو ته د فکس کاسټ کې مطلب هغه کاسټ چې هغه depend on the number of production for it. Say sure? Push with that. Mahu kira wa ko mushal zaro pesa da por kaza yo chauki to lik kama las chauki to yo computer khas kama pasal computer khas zo da ko dukan kira la mushal zaro pesa da por de pura depend nahi push with de kisar ki text class ki zain de khas نو څو پښتنو کې فکس کاسټ ته کې ته وته چې فکس کاسټ هغه کاسټ دی چې چا ډیپند نه وي اون د نمبر اف پروډکشن یا پروډوس نمبر اف ثینګز پروډوس یا ان پروډوس
ಸುಮ್ಮನೆ ಯೂನಿಟ್ ಟ್ರಿಪ್ ಪ್ರೊಡ್ಯೂಸ್ಗೆ ಅಥವಾ ಸ್ಯಾಲರಿ ಅಮೌಂಟ್ ಫಿಕ್ಸ್ ಸ್ಯಾಲರಿ ಫಾರ್ ಗಾರ್ಮೆಂಟ್ ವರ್ಕರ್ ಎಂಪ್ಲಾಯ್ ದೇ ಟು ಕೀ ಇಚ್ ಫಿಕ್ಸ್ ಕಾಸ್ಟ್ ವೇರಿಯಬಲ್ ಕಾಸ್ಟ್ ಅನ್ನ ಅಥವಾ ಕೀ ಜಾಗ ಡಿಪೆಂಡಿಂಗ್ ತಾಲೂಕು ಈಗ ಲೈಕ್ ಮಟೀರಿಯಲ್ ಕಾಸ್ಟ್ ಮುಂತಾದ ಸುಮ್ಮನೆ ಜಾತಿ ಚೌಕಿ ಖಾಸೆ ಏನು ಮಟೀರಿಯಲ್ ಬಜಾತ ಕಾಸ್ಟ್ ہم دس دیکھنا دے تو جی سم رضیات چوکی خرچہ ہے جوڑے کے نارا دا سپلائی زیاد کی کنا تو جی سم رضیات چوکی پروڈکس کے آگا دا پروڈکشن بیس زیادی کی کنے زیادی کی خوش کو خبر بندے تو تصور کی وریبل کاسٹ ہوتی آگا کاسٹ ہوتی جی سم رضیات یونٹ آف پروڈکشن یا پروڈکس مانگا زیادہ ہو پاما کا اندازہ مندہ قیمت سے کی زیادی کی تو تصور کی وریبل کاسٹ ہوتی خوش ہوئے cost zmung so qisma de expense ba qisma de fix aw whatever da so gora da da zmung tool revenue wal razi be agna ba zmung tool expense razi revenue mein expense kam shi ki zmung da gross margin razi ya gross profit razi da me jo kan sahi shwa agar agun da be akhbala nur chili da matlab fix cost hon chili misalan salary shop ke rent shop ke da da sago telephone expense to begin, advertising expense to begin, equipment expense to begin, that's a go, that's a come up again. So, Ishma, was there a pass in the sea? Can I say, Matlab, fixed your pass in the city, variable cost to begin, that's a come up. Our one along the means of Che Chirazi, total fixed cost, Razi. Chirazi, total, that will fix cost, huh? The fixed cost to begin, that's a go, that's a jamako, down to jamakri, that way after the gross margin, that's a go. دا فکسڈ لانگ ٹرم کے شری تو تصور کی گی منتھلی کیش فلو کی دا جنوری دا پارا دا فبروری دا پارا او دا مارچ دا پارا اور اسے خبر مند دل دا اس گورا دا میٹو دا جمع کرو چشما او دا میٹو دا جمع کرو دا چھ صفر صفر دے پدات نہ خوری اوش خبر مند گو دا سودی 2000 پام دے ہوتا گوری کنا زمنگا ایکسپنس سودی ایکسپنڈیچر صفر صفر دی نو ڈائریکٹ ہمارا کٹو دل دی کلی دی دا ڈائریکٹ سے کڑی دیتا ایک دے ایکسپنس مشت دی کلی تو دی بل کی زمنگا ایکسپنس تا دی گوری دام تے کم کڑی یو سے بنو سو پے دا پاد شی دی خبر اپن شوی دا زمن گراس مارجن شو او دا زمنگا انور پیسے مصارفات دی ہر مصارفات فکس کاسٹ دی کلی خوش کنا چیشن دا زمنگا فکس کاسٹ دی او دل تا دا منتلی کیش فلو فی مدن کچیری دا مطلب شروع پدی مطلب چیز مونگا مصارفات زیاد مصرف ہم چی دی زیاد مونگا مصرف آفرے او کچیری زمونگا دا سر نو پدی مطلب چیز مونگا مصرف چیشی دی مصرف ہم کم دے خبر کوش کنا دا سور آگا لے دے ولا زرو پینز سوا پینز آبیا دول نظر 550 بیا نشی 2000 نه دی شوبې کمې کې شوبات کې ول نظر 350 دی شوبې دا پدی باندې چې موږ پتا وان کې استو پیسې پیسې موږ سره نشري ما ته وویل کنه چې د ریوینیو نه موږ ایکسپنس کمو د ایکسپنس نه بیا موږ تسلا سره ځي ګراس مارجن او د ګراس مارجن نه موږ خپل فکس کاست څو کمو دا چې کم څه موږ تسلا سره ځي دا موږ ته منتلي کې شروع لا سره وي کدا کاری دکال نہ سروڑی کدا میشی تے میش نہ سروڑی کیشلو یا دکال جوڑی یا دشپ میش جوڑی یا کوارٹر جوڑی او یا دیو میش جوڑی کوش خبر نہ دے اب گورا کیشلو سنگ تا کی اول کی ایکسپنس ویلی پر ویلی ویلی کو بیا ایکسپنس ویلی کو گراس مارجن لاس تر اسی یو بل نہ فیکو دا گراس مارجن نہ من سکو ٹوٹل فکس کاسٹ کو دا چیزاں کچھ ہم ترا دے من کیشلو لاس تر خوش به خبر باندې دا دې بده زه دې خلاص شو کنه بس دې مخه